السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ګرانو ملګرو هر غلاس دا زموږ سره څلور درشم درس ده. څلور درشم درس کې به موږ تاسو کوم غچ دا پاتې برخه د بسکرپټ نه غابه کور کوو. ملګرو نن زموږ روغتیا لږ ښه نه ده، ان شاء الله درس به نن کم وایو او زه راځم سلایډ ته دې ځای کې چې دا موږ تېره ورځ کنډیشنل سټیټمنټ ویل او اپریټر باندې خبرې وکړې. موږ نن وایو کیس سټیټمنټ یا ورته سویچ سټیټمنټ ویلی کېږي. صحیح ده، دا هم سیم ټو سیم د کنډیشن په اساس کار کوي، خو دې دلته ګورئ ملګرو که تاسو پروګرامینګ ویلی بیا په پروګرامینګ کې موږ سره هلته سویچ سټیټمنټ ده. سویچ سټیټمنټ دې په خاطر استفاده کېږي کله چې تاسو هلته د سویچ سټیټمنټ کې مولټیپل ویلیوز یو سنگل ویریبل د مولټیپل ویلیوز یا پوسیبل پیټرن سره کم د کېږي هغه میچ کېږي کتلی کېږي چېرته صحیح کېدلو هغه تاسو لپاره ریټرن کوي. دلته ګورئ لیکلي دي چې a case statement allow bash to compare a single variable against multiple possible patterns instead of checking the same variable many times with if else. لکه مونږ په if else کې چې کله یو کنډیشن د مولټیپل یا هغه چې د مولټیپل هغه سره چک کېږي you write one case black. It is similar to switch statement in programming. تو switch statement که تاسو په پروګرامینګ کې C++, جاوا یا JavaScript کې یا C ژبو کې تاسو ویلې هغه تاسو لپاره ډېر بهتري او زه تاسو لپاره کار کوم ان شاء الله هیڅ کنفیوژن نه وي. دلته ګورئ ATM ماشین ملګرو که تاسو لیدلی هغه تاسو لپاره یو څو آپشنې پرووایډ کوي. تاسو وایي چې بیلانس چک کوئ، پیسې وباسئ، ډسپایټ منی پیسې اچوئ، چینج پین خپل په پین چینج کوئ یا همداسې نه ایگزیټ کېږئ تاسو د خپل څخه. مونږ دلته که تاسو ملګرو مونږ سویچ ولې استفاده کوو که تاسو بار بار لیکئ ایف که چوایس ون داسې چوایس مثال د یو سره مساوي شولو نو دین بیا ماته دا پرنټ کړه، که دوه سره مساوي بیا دا پرنټ کړه، دا مونږ سره لږ هم غلطه کېږي. په چوایس کې مونږ سره ډېر ښکلي دا کور ترسره کېږي. لکه ما تاسو ملګرو په اوله ورځ چې کوم سکرپټ نه کړلو هغه ریل په سکرپټ و چې موږ سره به سیسټم ریپورټ چک کولو، ډسپلیچ چک کولو، سرویسز به چک کول، نو سیم ټو سیم هغه د ما سویچ کسې استفاده کړی دی یا کنډیشنل. ملګرو چې کله موږ سکرپټونه لیکو ټول هغه سویچز دي یا کیس سټیټمنټ چې ورته ویلی کېږي یا لوف دي یا فنکشنز دي یا ویریبلز نورې اضافي هیڅ هم نشته دي. ملګرو تاسو دې باندې فوکس وکړئ، دا روز زده کړئ انشاءالله راتلونکي پروجیکټ به تاسو لپاره که تاسو غواړئ چې از ethical hacker کار ترسره کړئ تاسو سکرپټونه لیکئ. ملګرو تاسو چې څومره سکرپټونه لیکئ صحیح ده انشاءالله موږ تاسو د ethical hacking یا سایبر سیکیورټي کورس ته روان دی، هغې لپاره ما آمادګي نیولې ده. نو په هغې کې به انشاءالله موږ داسې سکرپټونه لیکو چې هغه ټارګېټ ډیوایس به یې لیکو د دې دغه فنکشن ویریبل او لوپ څخه به استفاده کوو. هغوی لپاره د هغوی سیسټم به کرش کوو، هغوی باندې به موږ یو څه اپریشن ترسره کوو، هغوی ته به لاسرسی ترلاسه کوو. نو دلته موږ سره کیس سټیټمنټ کې ګورئ ملګرو زه تاسو ته په دې باندې پریکټیکلي کار کوم. یو څه میسج به تاسو لومړنی موږ به دلته واخلو. لکه زه تاسو ته راشم ملګرو دلته به زه تاسو لپاره چې کومه اوله ورځ چې ما تاسو لپاره سکرپټ کړی هغه به یو وارې بیا وګورو. ان وروسته به موږ دلته زه وایم دلته تاسو ته په فزیکل کې دا سکرپټ ولیکم، زه ورچوال ته منظم صحیح ده موږ دلته ځکه چې درس هم کم دی نو ډېر ایزي دی ملګرو. زه که راشم تاسو لپاره کیټ کم زه چې ماته کیټ کاته چې پروجیکټ 1.sh ماته کیټ کا نو دلته ګورئ ملګرو په دې کې ما سره د سکرپټ کې دا د سکرپټ مکمل کوډ دی صحیح ده. دا خاص ما لاین اچول دی دغه نو دې کې اضافي هېڅ هم نشته دی. زه لاندې نه راشم تاسو ته وښیم ګورئ ملګرو دې څخه کوئ د سکرپټ دی لومړنی کسې ما سره ایکو کې مې یو دا لاین حصه دی بیا دغه د اور د 9.6 ورژن دی لپاره کنټرول کیټ دی ایکو زه ورته چې لومړنی دا میسج ما ته پرنټ کړه چې کله د یوزر درن کوي جنریټ پل ریپورټ تاسو دعا چې پرس کوئ تاسو پی یو چک دا یوازې میسیجز دی په تر یو سکرپټ کې دغه د کوم سکرپټ چې هغه ما لپاره برن کېږي هلته به ډسپلی کېږي په اول وخت کې یو منیو به راځي وکړه. دلته ما سره ګورئ ملګرو د یوزر څخه مې انپوټ وخته ریډ ډاش پی چې او چایس چې کله یوزر هغه انپوټ ورکوي په چایس ویریبل کې به غورځي. اوس دلته موږ سره کیس سټیټمنټ ګورئ سټارټ شوی دی چایس ان که چېرته یو چا پریس کړلو پل ریپورټ جنریټ کوه بیا څه مې کړم او دغه شان موږ سره ملګرو دا ټول د کیس څخه استفاده شوي دي صحیح ایگزیټ ان که چا وپریس کولو ایگزیټ کېږه همداشان ځکه دلته پاس راشم ګورئ ملګرو دلته ګورئ ما سره دا ټول فنکشنز دي صحیح ده فنکشنز دي یوزر انپوټ دي او یو څه نوی ټاپک په تاسو لپاره پکې وي او انشاءالله موږ روان دي هغې باندې بیا کار کوو. لکه دلته ګورئ موږ فنکشن هیڅ د نیټورک کومې انفارمیشن چې تاسو لپاره پرووایډ کوي دې کې ګورئ ملګرو ټول فنکشنز دي لوپس دي او همداشان چې دي
کنډیشنل سټیټمنټ دی چې موږ د دې څخه پکې استفاده کړې ده. نورې اضافي په دې کې ویریبل داسې کوم غنښت دی دلته ګورئ ملګرو چې ما ته بیا ریپورټ جنریټ کولو نو ما دلته لوکیشن ورته ښیلو چې ته دلته لیږي صحیح یو سمپل سکرپټ تاسو لپاره مې وښیلو سمپل اوس به همدا ډول موږ یو سکرپټ رن کوو. نو دلته به زه راشم ملګرو چې به وکړم ښه ګورئ ملګرو زه به راشم دلته زه ورته لیکم چې وی آی او دلته چې کیس ډاټ اس ایچ صحیح کیس 1 ډاټ اس ایچ په دې کې ما څنګه کار کوم. نو زه به شیبانګ لاین اډ کړم زه ورته لیکم چې هیش او ایکسکلیمیشن بینډ دا ملګرو تاسو صحیح لیکئ چې بیا ایرر درنه کې صحیح ده هیش دلته به موږ راشو او زه به یو څه میسیجز څنګه کم پرنټ کړم ایکو 1 یو یا A for یا B یا یو ورته لیکئ یو for checking the current date and time. انشاءالله موږ تاسو په ریل پروجیکټ کې بیا څنګه کوو کار کوو ریل پروجیکټ کې دغه کیس په استفاده کوو. را بشو ایکو ملګرو دلته موږ سره چې دی زه ورته چې 5 چې چا پرس کولو د ریل اگزامپل درکم یو لکه ریل په هغه کې انټرپرایز اداراتو کې څه ډول چې کله سکرپټ رن کوئ نو دې کار دی چې سیسټم CTL یو مین ملګرو موږ سره یو کالو زه چېرته راځم زه ورته لیکم چې 5 چې دی سیسټم ورته لیکم چې starting bluetooth صحیح ده موږ سره چې کله چا 5 پرس کولو هغې لپاره په بلوتوث څنګه کېږي هغه ان کېږي اوس فعلا موږ سره سیسټم ګورئ ملګرو بلوتوث ډیسیبل ده یو ورته سټاپ ده او ایکو زه به راشم 6 به ولیکو 6 چې چا شپږ پرس کول هغه د چې کې وي ایگزیټ د دغه څخه د ایگزیټ کېږي هلته به راشو او زه به اوس کیس سټارټ کړو دلته موږ سره د یوزر نه به انپوټ واخلو صحیح ده ملګرو تاسو یوزر انپوټ ما ته سفر نه وویل چې په کوم ډول واقع یو میسیج ورته پرنټ کوئ تاسو مستقیما دلته ورته لیکئ چې ریټش انټر او ورته کوم چې انټر on option so from ورته به لیکم چې from above صحیح ده د پوسټ څخه یو آپشن انتخاب کړئ دلته چې کله هغه انتخاب کړلو د کله چې هغه ورځي یوزر انپوټ ورکوي په کوم ویریبل کې چوایس کې ورځي تاسو هر څه لیکلی شئ A B C هر څه لیکلی شئ هم باید لږ مسلکي کو چوایس ورکړو د یوزر چوایس دی په دې چوایس ویریبل کې چې هر څه انپوټ کوي اوس به راشو مونږه کیس بدلتا مونږه مین کار دلته سټارټ کړي کیس بولې کې صحیح ده مونږ لکه څنګه چې ایف لیکل صحیح ده ایف مو لیکلو بولې کوم چې کیس او دا به شو لیکو ډالر ساين او چوایس ویریبل چې چا یوزر هغه انپوټ ورکو هغه دې په دې کې ورځي ان کومه ویلیوز دې پکې ورځي زه ورته لیکم چې لمړنۍ چا مثال یو پرس کول پاره کې د ډیټ صحیح ده دلته تاسو هر څه لیکل شئ مونږ ا لیکای مثال چې چا ای ورک والا صحیح ده एच वर्क वाला ما سره د ډیټ پرنټ کوي زبرتا لکه حالان چې مونږ غلطه ا نه دلی کړی زبرتا ولیکم چې چا چې یو پرس کولو ډیټ دي چې کوي ډیټ هي او دلته به تاسو ډبل سیمی کارن اچوي چا چې مثلا دوا در کولو دوا هغه د چې کوي هغه په سوکسو چې لیسټینګ ls کمانډ موږ سره څنګه کیږي رن کیږي چې درې در کولو هغه موږ سره د چې پرنټ ورکینګ نه pwd صحیح ده پرنټ ورکینګ ډایرکټلی دا دې رن کیږي چا چې فور در کولو صحیح هغه ته چې کوا ډیسک زې df-h ډیسک زې ورته حیا دلته ګورئ ملګرو تاسو بلم کولای شئ چې دلته ورته تاسو ولیکئ سمې کلان معنا چوي او دلته تاسو راشه لاندې راکوشئ صحیح ده یک ولیکئ دلته یو میسج هم ورکړئ مثال د ډیسک the total disk usage see دا یو میسج هم ورکړئ سي دا سی یو میسج هم ورکړئ خپل شي راخ کلا پیدا کی نسی یې لږ مسلکی ولې ښکارش
زه دا تاسو ته نه کوم، زه لومړنی سمپل راځم انشاءالله ورسره دې ته بیا راګرځو. صحیح ده، زه راځم درته چې 4 چا درکولی هغې ته چیک کوه DA-H دا کمانډ رن کوه. اوکې، او 5 چې چا درکولی هغې لپاره د یو ریل اگزامپل دی. ګورئ ملګرو، زه ته وایم چې سیسټم CTL start او bluetooth ډاټ سروس. ګورئ ملګرو چې تاسو کله د سکرپټونه ولیکئ چې هغه خاص د سروسز د فعالولو یا ډسیبل کولو لپاره وي. دلته کسې چې زه 5 ورکوم ماته په بلوتوث کوم سروسز دي هغه اوس ما سره سیسټم کې فعلا ډسیبل دي، نشته بلوتوث زه نشم اکسس کولی. نو دغه چې 5 ماته په بلوتوث هغه چې کوي سټارټ کوي، بیا به زه د بلوتوث نه استفاده کولی شم. دلته ډبل سیمیکولن واچوم او زه به راشم 6 مونږ ورته لیکلی دی فور ایگزیټینګ. نو تاسو ما سره ایگزیټ کمانډ بیا رن کوئ. اوکې، دلته به تاسو راشئ چې ولیکئ ESAC. صحیح، دلته به تاسو د سرچپه لیکئ. صحیح، لکه مونږ چې څه ډول F کې لیکلو. صحیح، F کې تاسو داسې لیکل، تاسو به دلته سرچپه لیکئ. اوس زه دا چې کوم سیف کوم، چې سیو مې کړلو زه اوس LS کوم، ما سره به د case 1.sh په نوم راغلی وي. نو کې زه ورته لیکم چې bash case 1.sh ما ته رن کا. ګورئ ملګرو موږ سره څومره انټراکټیو مینیو راغلی، لکه څنګه چې ما تاسو بل هغه رن کړلو. دلته وایي ما ته چې انټر on option for above. تاسو دلته څو options لرئ چې درته وکړم. یو چې پریس کوئ current date in time زه ورته چې یو. اوکې، ما سره current date in time څنګه کړلو، ویلو چې منډې اګست دریام ته موږ سره داسې تاریخ ښیي. او که زه دا بیا رن کړم او مثالا ما ته وایي چې مثال 3 فور فرنټینګ ورکینګ دی، زه په کومه ډیټ کې کار کوم، زه 3 پریس کوم ما ته به ورکینګ دی چې تاسو په دې ډیټ کې ګورئ ملګرو، زه په همدې ډیټ کې ولاړ یم. او بیا راشم دا رن کوم، زه ورته وایم چې مثال ما ته چیک کا ډیسک یوزیج، زه 4 ورکوم. نو دا به تاسو ته ډیسک یوزیج چیک کوي چې څومره ډیسک پاتې دی، څومره استعمال کړی دی او چېرته موډ شوی دی. بیا به یې رن کوو. او 5 موږ سره بلوتوث سروسز موږ ته سټارټ کوي. دا د بلوتوث ما ته سټارټ کړه 5. اوکې کا، نو معنا د روټ پریویلیج غواړي، زه به روټ پریویلیج پاسورډ ورکړم. نو ګورئ ملګرو موږ سره به سیسټم کې بلوتوث څنګه شي اوس فعال شي. ګورئ ملګرو چې موږ سره بلوتوث څنګه شول فعال شول. او دا یو ریل اگزامپل دی تاسو لپاره انشاءالله پروجیکټ کوو. او تاسو دومره یاد ولرئ چې سویچ نه موږ په څه ډول استفاده کولی شو. او زه 6 ورته پریس کړم، نو د هغه څخه به ایگزیټ کېږو د سکرپټ څخه. VI case 1.sh ته راشو. هیله ده ملګرو زه بیا تاسو لپاره یو وارې تشریح کوم. read-p د یوزر د انپوټ لپاره څه وایي استعمالیږي چې یو یوزر انپوټ ورکوي او په چایس ویریبل کې ورځي. نو دا هغه چایس ویریبل د ملټیپل هغه پیټرنز پوسیبل پیټرنز که یو چا ورکولو هغه په دې کې ورځي، که 2 ورکولو که 3 دا چایس کې چې هر څه یو چې ورته ټاکلو. او که تاسو کولی شئ مثالا دلته راشئ ملګرو، زه به دلته مانه چې هیر شلو، زه به دلته تاسو که د یو هم نه ورکړل شپږ 15 یو ګډ وډ څه ورته ولیکل، بیا به تاسو څه کوئ هغې لپاره بیا تاسو دلته راځئ ورته چې 7 نه وبخئ ملګرو، دلته به سټیرک واچوئ. نور چې د دې نه بغیر هر څه یو یوزر ورکول هغې لپاره ایکو یو میسیج پرنټ کوه، ولیکه چې invalid input invalid option. صحیح ده، invalid option. صحیح ده، please select valid. صحیح ده، valid option ده یو څه ورته ولیکئ. صحیح ده، یو څه ولیکل بس. نو موږ سره دې نه یو 2 3 چا ورنکړل، نور چې هر څه ګډوډ لیکل هغې لپاره بیا موږ سره دغه مینیو راځي. لکه زه اوس بیا رن کوم کیس ملګرو bash case 1.sh. ګورئ زه ورته لیکم چې مثال 2. صحیح ده، list 2 ماته list working directory زه بیا رن کوم. زه یو څه غلط ورته لیکم، دلته ماته څه وایي چې invalid option please select a valid option. صحیح ده، موږ سره select valid option دا څه ځای نه پېژني، دې لپاره موږ سټیرک دی استفاده کوو. بله خبره مې کوله ملګرو چې تاسو کولی شئ دلته یو څه میسیج هم ورکئ. د دې ځای کې به تاسو راشئ، زه پریس کړم، دلته به تاسو راشئ دغه صحیح او لومړنی چې چا درکولی دلته راشه، دلته راند راشه ایک او لومړنی ما سره یو میسیج ورته پرنټ کړه چې د current date and time is. صحیح ده، current date and time is دینه ورسته راشئ کمانډ ورته واچوئ او دلته یو میسیج بله هم ورته پرنټ کړو. صحیح ده، ورته ولیکم چې end date.
صحیح ده ختم شول دا کمانډ یا د سکرپټ او دلته چې کوي ډبل سیمیکالن بیا دلته که تاسو سیم د لپاره هم کوئ زه مثال د لپاره یو کوم نو دا تاسو چې وکړئ لاندې راکوس کوئ د صحه کې د صحت چې لاندې راکوس کړئ دلته یو تاسو میسیج ورته پرنټ کړئ هلته ایکو دلته چې میسیج ورته پرنټ کړئ چې مثالا دلته ولیکو دا ډیسک یوزیج ایز صحیح داسې یو میسیج به ورکړو دا لومړنی په دغه میسیج ډسپلی کېږي بیا به ورځ ته راشو دا به رانکړئ دلته به ایکو دلته یو څه میسیج ولیکئ چې اینډ ډیټ صحیح او دلته سیمیکالن ورته واچوئ همداسې د نورو لپاره سیم پروسیس وکړئ زه به دا اوس سیف کړم نو اوس به چې وکړو بس کیس ون صحیح زه ورته وایم چې وکړه ما ته ډیسک یوزیج چک کړه 3 صحیح یا 1 صحیح وکړ 1 मतलब the current date in time is say the master element message bia date or bia end date the message print kilo bia run confirm atan checking date for no alta masara yakule milaka master sara real script kya alta mali kilo say no da se kole she dine se pata hele da mal garo padi bande mind clear shoy bia no da kum example che mali kilo padi sa haki ata sala para clear kal gure mal garo real example tasu gure bal misal che linux server menus para ya no lumnai be tasu kali che start apache या वेब सर्वर दा स्टॉप अपाचे या रिस्टार्ट अपाचे द्रे ऑप्शन लगा तासु दिस के पुत्रु हम सर्विस अपाचे सर्विस स्टॉप कवाला है रिस्टार्ट अप या स्टॉप कवाला है नो रीड चॉइस केस एंड नो तास लपारा एको lumnai स्टार्टिंग अपाचे इदे कमांड नो चिदल मालिकली इदे पजे मुसरा कवाला शाय तो सुडो सिस्टम्स रियल स्टार्ट अपाचे से सर्विसेस वर्तोली के का मतलब कल दी ऑन अ रियल सर्वर द एको कमांड कैन could be replaced with sudo systems real start httpd yes there are kawala shidara da ya misal man karo da mun sara complete the case या the switch statement वाला के lecture और हेला दमन करो lecture में खुश होए भी आप कभी हमने कोई दला मुसर कमेंट केले शाय او تاسو موږ سره د ایمیل باندې کنټاکټ کولای شئ او تاسو ته د ویډیو په سکرین باندې زه تاسو ته خپل موبایل نمبر هم شته د هغه واتس اپ کې موږ سره میسج کول شي هر ډول سنځوا د درس مطابق آب ان شاء الله تاسو لپاره کلیر کوم دعاګانو کې مې ساده چینل سبسکرپشن مه هېروئ راتلونکي لیکچر کې ملاقات کیږي الله پامان